یو کرت دو صحابه راغلل مرګریو دا یو مخک را دن شه مسجد ته د مبارک ملاقات تراغی و مبارک ته د خپل رفیق تعریف کوي چې زما مرګره بهترین انسان دی دا د صفات لري دی کې دا دوی مرګره په مسجد را ننوته نو دی ورته عرض کوي هو هاذا یا رسول الله چې ما درته صفت کو هغه دغه شخص می یادو ادا شخص هغه صحابي خو چې څه صفات دې ملګري بیان کړل هغه پکی و خو دا زلفان یې ډېر اوږده و نو مبارک وفرمایل چې تا کم تعریفات وکړل دا صحیح دي لولا طالت وفرته خو کاش چې د ده دا وفره زلفان دومره اوږده نه وې نو دې نه پته لګي بعضې اهل لغت وایي چې وفره هغه ده چې نرمۍ یا د هغې نه بره زلفان وي او د ده دا ویښتان ډېر اوږده و لولا طوالت وفرته د وفرې اطلاق یې په هغه زلفان وکړه چې د اوږو نه ښکته تللي هغه چې بار ته ووته ملګري قینچي پسې راواخېسته او د اوږو په برابرۍ یې ورته کټ کړل بعضې مجاهدین رونه زمونږ او بعضې زمونږ صوفیان رونه یا دا مسله ورته نه معلومه یا نه پوهېږم څه وجه وي د هغې زلفان ډېر اوږده شوي وي دا مبارک نه دي خوښ کړي هغه صحابي زلفان اوږده کړل د مشکات حدیث دی مبارک وفرمایل لولا طالت وفرته ښه سړی دی خو که وفره یې ډېره اوږده نه وي او د هغې لویه وجه دا وي چې دلته بیا د سنتو د اتباع په ځای باندې ډیکوریشن مینځته راځي شوشا او هر کار چې هغې کې د دین نیت وي نو اجر دی که د دنیا د زینت نیت وي بیا اجر نشته پټکی په سر که په نیت د اتباع د سنتو اجر ملاوېږي پټکی په سر که هسې یو ډول سینګار د پاره ځان به پې ښایسته کې خو اجر نه وي اعتبار نیت ته وي یو صحابي مبارک هغه به شیشه کې کتل مبارک ورته فرمایي ته به روزانه په شیشه کې نه ګورې یو صحابي سر ډېر ګومنځئ مبارک فرمایي ته به روزانه سر نه ګومنځئ محدثین جواب کوي چې سر ګومنځول خو هم سنت دی شیشه کې کتل هم سنت دی مبارک دی ولې منک وي د ده بل کار نه و ده به ډېر زیات سر ګومنځو ده به شیشه کې ډېر زیات کتل نو ځکه مبارک منع که چې دومره ډېر هم نه چې بل کار دی نشته ټوله ورځ هم دې تنخت دی بعضې ملګري زمونږ داسې ی که طالبانو کې هم داسې شوقیان پیدا کېږي مدرسې طالبان چې پټکی هغه په دوه ګنټو کې وي او بیا چې زلفانو شیشې ته ودرېږي هغه چېرته تیارېږي بیا درې ګنټې په هغې تېرېږي نو دې کې اتباع د سنت ورکه شي که بیا خامخا چا زلفان ډېر اوږدول د اوږو نه نو څلورمه طریقه مصنونه د هغې بیا کوسۍ دي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فتح مکې په ورځ کوسۍ پریښې وي بیا دې کوسۍ تینه جوړې شي هغه کوسۍ بیا مخې ته هم راچولی شي شاته هم اچولی شي بعضې سیدان او سادات مونږ ګورو چې هغوی دغه شکل کې ویښتان پریښې وي رسول الله مبارک د فتح مکې په ورځ باندې پریښې وي دا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د زلفانو ظاهری حیات ما بیان کړ